السلام علیکم ملګرو، الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته د یوه نوې ویډیو راوتې ده د سانو یوه نوې اپلیکیشن دی چې په هغې کې خلک ویډیو جوړوي او ځینې ملګرو ما نه پوښتنه کړې وه چې دغسې ویډیو څنګه جوړولی شو. ډېر اسانه طریقه دوستانو، یو ځل به تاسو باندې دغه ویډیو ګورم چې تاسو تر اوسه نه وي کتلي. تاسو وګورئ دوستانو، دغه ویډیو ده چې اوس مهال یعنې زیاتره چې ما خپله هم وکتل، زیاتره خلکو همدا ویډیو جوړې کړې دي. څنګه کولی شئ دغسې ویډیو تاسو جوړ کړئ؟ ډېر اسان طریقه ده دوستانو. دې لپاره موږ یو اپلیکیشن ته اړتیا لرو، نو په هغې کې دغه رقم ډېرې زیاتې ویډیو موږ جوړولی شو. دغه اپلیکیشن نوم دی، تاسو وګورئ دوستانو. زه به تاسو ته دغه لینک په د ویډیو په ډسکرپشن هم درکړم. تاسو که غواړئ د پلی سټور څخه ډاونلوډ، تاسو به سرچ ورته ولیکئ NOIZZ، تاسو به دا ورته ولیکئ، دا به تاسو سرچ کړئ، دا لومړنی اپشن به تاسو ډاونلوډ کړئ. چې کله ډاونلوډ کړم، ما تیار الریډي ډاونلوډ کړی دی، نو زه به دا اوپن کړم. تاسو وګورئ دوستانو، نور کار دلته تاسو چې کله خلاص کړئ، دلته وګورئ ډېرې زیاتې موږ ته ویډیو راښیي چې نه یوازې لکه څنګه چې ما تاسو د هغسې نه، بلکې دلته تاسو د خپلو خوښې ویډیو انتخاب کوئ چې هر یو انتخابولی شئ، تاسو انتخاب کړئ. دلته وګورئ دوستانو چې هر یوه تاسو خپل خوښې وه هماغه تاسو انتخاب کړئ. دغه هر یو ویډیو تاسو وګورئ یو ځل. دلته وګورئ دوستانو چې تاسو کوم یو خوښېږي هماغه ورته انتخاب کړئ او بیا تاسو په همغې کې ایډیټ وکړئ. هغه ویډیو چې وله زه به هغه لومړی را پیدا کړم، نه پوهېږم د هغې به سرچ کې څه په نوم وله. ګورئ دوستانو، که چېرې تاسو بیا په اسانۍ نشئ پیدا کولی، تاسو ورته په سرچ کې RM ولیکئ یعنې، او بیا هلته وګورئ دغه ویډیو چې وله اوس ما ته راواوښتله. تاسو هماغه ویډیو ده. نو دلته به تاسو اوس څه کوئ؟ دلته وګورئ دوستانو، دلته موږ ته لیکلي دي پلیز سلیکټ 3 photos او ریپلایس میوزیک. نو تاسو لومړی راسئ خپل درې دغه دلته وګورئ، په دغه باندې به کلیک کړئ، درې عکس به تاسو سلیکټ کړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړو، دلته راشئ، تاسو یو درې عکسونه د دې څخه سلیکټ کړئ ورته. ګورئ دوستانو، زه راځم د دې څخه یو دوه درې عکس دلته سلیکټ کوم او د چې کله مو درې عکس سلیکټ کړو، تاسو د دې څخه اوکې کړئ. چې کله مو اوکې کړو، دلته اوس تاسو یو ځل به دلته به راشم، په دې باندې دا به پلی کړم. تاسو ته وګورئ، لومړی به زه به دا راشم، دا میک باندې به کلیک کړم، دا به لومړی مونږه یعنې جوړه کړو، بیا به دا مونږ ته پلی کېږي. داسې وګورئ، په دې باندې به کلیک وکړئ، دا ایډ به راځي، دا به له دې څخه کلوز کړم. دا به هلته وګورئ دوستانو چې لاډینګ روان شو دغه ځای کې. تاسو وګورئ، دا به اوس موږ سره جوړېږي. په ډېرې اسانۍ سره تاسو وکتل چې دغه ویډیو جوړه شوله. لږ ویټ تاسو هم ورته وکړئ تر څو دغه ویډیو 100 ته ورسېږي او دا ډاونلوډ شي. زه به ویډیو سکیپ کوم تر څو چې دغه ویډیو جوړېږي. نو زه به ویډیو ځکه ویډیو بیا اوږده کېږي. تاسو وګورئ، دغه ویډیو جوړه شوله. اوس تاسو وګورئ، تاسو وویل په ډېرې اسانۍ سره دغه ویډیو جوړه شوله. نه یوازې دغه ویډیو ګورئ دوستان، تاسو راځئ دلته
ډېر زیاتې ویډیوګانې دي چې د هغې باندې ډېر زیات سټایلونه په ډېر زیات او ډېر ښکلي سټایلونو باندې تاسو کولی شئ جوړې کړئ، نه یوازې لکه څنګه چې ما تاسو ته یوه دانه جوړه کړله. دلته تاسو نور وګورئ ډېر ښه پکې شته دي، تاسو هغه جوړ کړئ او ډاونلوډ یې کړئ په ډېرې اسانۍ سره، لکه څنګه چې تاسو ته هلته لیکلي دغه عکس سلیکټ کړه، هماغه عکسونه به تاسو ورته انتخاب کړئ او بیا به تاسو میک باندې کلیک وکړئ، نو ویډیو به په اتومات ډول سره جوړه شي. نوره تاسو دلته وګورئ چې ستاسو کومه خوښه وي هماغه ورته بار کړئ. دلته وګورئ څانو راځئ تاسو ورته انتخابوئ. نو دغسې څان تاسو کولی شئ چې ویډیو انتخاب کړئ او خپل عکسونه ورته سلیکټ کړئ، نو بیا ستاسو ویډیو به ستاسو په خپلې خوښې په شکل به جوړه شي. مننه دوستانو چې ویډیو مو راسره تر اخره وکتله. که چېرې زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو ورسره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو مو د نورو سره هم شریک کړئ. والسلام.